السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ نن به د څلورم کلاس میتھمیټکس ریویو کو د ایکسرسایز د 2 نمبر چپټر ریویو وکړو. په دې کې اولنی کوېسچن کې وایي which of the following numbers are divisible by 3, 2, 5 and 10. موږ نه غواړي چې په دې لاندیني کوېسچنو کې کم یو کوېسچن په دې 2 باندې، په 3 باندې، په 5 او په 10 باندې پوره تقسیمیږي. نو دې ته که وګورئ دا خو په 2 باندې هم تقسیمیږي، 5 باندې هم تقسیمیږي، ځکه چې په یونټ پلیس یې 0 دی. دا ما کړي دي، دا زه تاسو داسې سرسري کومه، داسې زباني درته کوم. او په 3 به وګورو چې تقسیمیږي که نه. نو دا ډیجټس به جمع کړو، 1 او 7 8 او 4 12 او 3 13 14 15 او 1 16. نو 16 په 3 نه تقسیمیږي، نو دا انسان موږ ریجکټ کړله. داسې دا په 5 تقسیمیږي او په 10 تقسیمیږي، خو په 3 تقسیمیږي که نه. نو 4 او 1 5 او 2 چې 7 او 3 8 9 10. دا په 3 نه تقسیمیږي، دا خو په 2 نه تقسیمیږي ځکه چې دا آډ نمبر دی یونټ پلیس. دا به وګورو، دا خو په 2 تقسیمیږي ځکه چې ایون نمبر دی یونټ پلیس کې، او 0 دی. نو په 10 تقسیمیږي او په 5 هم تقسیمیږي، په 3 تقسیمیږي که نه، صرف یو پاتې شو. نو 5 او 5 او 5 3 پنجان چې جمع کوم 5 تینې 15 او 3 چې ورسره جمع کړي نو 16 17 18 18 په 3 تقسیمیږي چې 3 18. نو دا یوه داسې انسه ده چې دا په 2 هم تقسیمیږي، په 3 هم تقسیمیږي، په 5 هم تقسیمیږي او په 10 هم تقسیمیږي. دې کې کوېسچن نمبر 2 کې وایي آیډنټیفای د پرایم اینډ کمپوزیټ نمبر. تاسو په دې کې پرایم او کمپوزیټ نمبر وښایئ. تاسو ته ما ویلي پرایم هغه نمبر وي چې هغه په 1 او په خپل ځان صرف تقسیمیږي، په نورو انسو نه تقسیمیږي. لکه 19 چې دی دا صرف په 1 باندې تقسیمیږي. په 19 چې په 1 تقسیم کې مطلب 19 روپۍ یو کس له ورکړي 19 به راشي، 19 کن 19 او 1 19 19 19 چې په 19 تقسیم کې 19 کن 1 به ترې راشي، او دا چې په 1 تقسیم کې 19 به ترې راشي. داسې 15 دا په 3 هم تقسیمیږي، په 5 هم تقسیمیږي، او 15 په خپل ځان هم 15 کن 15 باندې هم تقسیمیږي. داسې 31 دا به پرایم نمبر دی. نو دې کې تاسو پرایم او کمپوزیټ نمبر به اوس رایستی شئ انشاءالله. په دې کوېسچن نمبر 3 کې وایي لیسټ آل د پرایم نمبرز بټوین 30 اینڈ 50 او 50 او د 30 په منځ کې چې کوم پرایم نمبر دی نو هغه پرایم نمبر تاسو وښایئ. نو په دې کې خو دا اسانه ده، تاسو ته ما ویل چې پرایم نمبر کم نمبرز ته وایي. پرایم نمبرز هغه نمبرز ته وایي چې هغه صرف په 1 او په خپل ځان باندې تقسیمیږي. نو اوس خو اسانه شوله پرایم نمبر، لکه اوس 31 دی ځکه چې 30 خو کمپوزیټ نمبر دی. نو د 31 داسې نمبر دی چې دا په 1 باندې تقسیمیږي او په خپل ځان 31 باندې تقسیمیږي. داسې 32 خو نه دی، دا کمپوزیټ کې راځي. 33 هم په کمپوزیټ کې راځي ځکه چې 11 تینې 33 دا په 11 تقسیمیږي، په 3 هم تقسیمیږي 33. نو دا په کمپوزیټ کې راځي. 34 هم په کمپوزیټ کې راځي او 35 هم په کمپوزیټ نمبر کې راځي. بیا ورپسې اخري 37 دا پرایم نمبر دی، او 37 به ځي بیا 38 39 40 41 پرایم نمبر دی، 43 پرایم نمبر دی او 47 پرایم نمبر دی. باقي نو ټول کمپوزیټ نمبر دی. کوېسچن نمبر 4 کې وایي چې لیسټ د فیکټرز اف ایچ اف د فالوینګ. د دې فیکټرز معلوم کوي، لکه دا په کم کم انسه باندې تقسیمیږي. دا 4 په 1 باندې تقسیمیږي، په 2 تقسیمیږي او په 4 په خپل ځان باندې تقسیمیږي. نو د 4 فیکټرز دي، د دې به فیکټرایزیشن وکړي. فیکټرایزیشن چې وکړي تاسو 2.1 نمبر ایکسرسایز وګورئ انشاءالله چې په هغې کې به دا تاسو ته کلیر شي. کو پرس که هغه تاسو دې کې تاسو له د نه درتلو څه چانس وي نو هغه وګورئ. هغه به تاسو نه یې کتلی سم، نه به وي پریکټس نه تېر کړی ځکه به دا تاسو له نه درځي. داسې 21 چې کوم دی د دې به فیکټرز معلوم کوي. نو 21 په 3 او په 7 باندې تقسیمیږي. څنګه چې فیکټرز موږ معلومو داسې 21 دی، نو په 2 نه تقسیمیږي، په 3 تقسیمیږي، 7 3 21 او 7 به په خپل ځان تقسیمیږي، 7 1 7. 3 او 7 د دې فیکټرز دي، داسې د 66 فیکټرز. کوېسچن نمبر 5 کې فایند د HCF of the following pairs of numbers. د دې HCF معلوم کړئ. HCF خو دا دی اوس تیر شو په 2.3 کې، نو دا هم اسان دی. کوېسچن نمبر 6 کې وایي
چې find the HCF of 60, 90 and 120 by using Venn diagram. نو دا هم آسان دی. وین ډایګرام تاسو ته ما یو څو کوېسچنې کړې وي هغه وګورئ انشاءالله چې هغې نه به کلیر شي. خو زه دا کوېسچن به درته زه وکړم. دا کوېسچن دی موږ ته یې 60 90 او 120 راکړی. ریکوایرډ کې زموږ نه HCF غواړي by وین ډایګرام. نو تاسو په سلوشن کې ولیکئ. آسان دی چې سلوشن کې به اول تاسو د 60 پرایم فیکټرایزیشن وکئ، بیا 90 داسې، بیا 120. آسان دی. دا په دو کې کېږي 30 دونې 60 رالی، او بیا په دو کې کېږي 15 دونې 30 رالی، بیا په 3 کې کېږي 3 5 15 رالی، او 5 کې کېږي 5 1 5. داسې دا 45 دونې 90 رالی، بیا په 3 کې کېږي 3 1 3 او 5 3 15 3 45 رالی، بیا په 3 کې کېږي 5 3 15 رالی، بیا په 5 کې کېږي 5 1 5. 120 په 2 کې کېږي 6 دونې 12 او 2 0 0. نو 60 دونې 120، بیا په 2 کې کېږي 30 دونې 60 رالی، بیا په 2 کې کېږي 15 دونې 30 رالی، بیا په 3 کې کېږي 3 5 15 او بیا 5 1 5. نو تاسو اوس دې ته وګورئ. موږ نه HCF غواړي. HCF کې تاسو ته ما ویل چې صرف موږ به څه راخلو، موږ به په HCF کې صرف او صرف زموږ کار به دا وي چې HCF کې زموږ صرف او صرف کامن را واخلو، ان کامن به موږ نه راخلو. او کامن موږ هغه راخلو چې کم په ټولو کې کامن وي، لکه اوس 60 دی 90 دی او 120 دی. په دې ټولو کې چې کله کامن وي نو علي به موږ راخلو. 60 د څه برابر دی؟ 2 ضربې 2 ضربې 3 ضربې 5 ضربې 1. داسې 2 ضربې 3 ضربې 3 ضربې 5 ضربې 1. داسې دا د څه برابر دی؟ 2 ضربې 2 ضربې 2 ضربې 3 ضربې 5 ضربې 1. دا 1 خو په ټولو کې کامن رالی، خو چونکې دې ته موږ وګورو نو په دې کې زموږ سره نور نمبرز هم کامن راځي، نو موږ به 1 کنسیډر کوو. نه دې کې دا کامن شو. بل 2 به دې کې وګورو، دې کې خو شته دی، خو 2 دلته نشته دی، دلته هم شته دی. دا څه LCM نه دی. کو LCM وی بیا موږ دا او دا 2 به هم کامن اخیستی وی، خو دا LCM نه دی. په دې کې به موږ په ټولو کې کامن اخلو. دلته به 3 ګورو، دلته هم شته دی او دلته هم شته دی. دا 3 او دا 3 په دې درې واړو کې کامن دی. بل 3 به وګورو، دلته خو شته دی خو دلته نشته دی او دلته هم نشته دی. 5 به وګورو، 5 دلته شته دی، دلته هم شته، دلته هم شته، نو یو به 5 راوړل. نو دلته اوس زموږ سره 3 کامن رالی. HCF زموږ سره رالی یو 2 رالی دی. 3 دوګان نه موږ یو 2 راواخیستله ضربې. د 3 تینانو د کامن نه موږ یو 3 کامن راواخیستو، او د 5 نه د 3 پنجانو نه موږ یو 5 راواخیستو. اوس په دې له موږ ملټیپلیکیشن ورکو. د دې به څه جواب راشي؟ د دې جواب به راشي 2 3 6 او 6 5 30. 30 د دې انسر رالی. 2 3 6 5 30. HCF زموږ سره 30 رالی. اوس دا چې په وین ډایګرام باندې موږ شو کوو، نو وین ډایګرام به موږ داسې وکړو. داسې دا اوس فرض که دا د 60 دپاره شو او دا د 90 دپاره شو. دا به زه د 120 دپاره وکړم. 120 دپاره دا شو. په 60 کې تاسو وګورئ، دې کې یو 2 د دې نه کامن وه، یو پکې 3 او یو پکې 5. دا په ټولو کې کامن و. 3 او 5 دلته به کامه وکړم، دلته به هم کامه وکړم. او نور داسې انسي چې هغه په 60 کې شته دی او په دې نورو کې نشته. په 60 کې 2 شته دی او 2 په دغه کې هم شته دی، په 120 کې هم شته دی. په 90 کې بله 2 داسې نشته دی چې هغه په دې کې شته. نو 60 او د 120 په منځ کې یو 2 کامن ده او یو 2 صرف کامن ده، او 120 کې یو 2 سیوا هم ده. 120 کې به موږ یو 2 سیوا کو. نو دا 2 دا په 120 کې هم راله، او دا یو 2 دا په 60 کې هم راله. دا 2 او 3 او 5 دا خو په دې خانه کې 90 په هغې کې هم رالی، په 60 کې هم رالی او په 120 کې هم رالی. اوس د 90 په هغې کې داسې څه انسه شته دی چې هغه کامن نه وي او صرف په 3 کې وي. نو او شته دی بلکل 3 په 90 کې ده. نو 3 پکې دی چې هغه د نورو کې نشته دی. 120 کې یو 2 60 کې بله څه انسه شته دی؟ نه، 60 کې بلکل یو انسه هم نشته دی. تاسو دې کې 1 کم لیکلی شئ.
خو 1 نه بیرته همدغه راځي ځکه چې موږ پروډکټ د دې کله واخلو 2 ضرب 3 نو چې 2 3 چې او چې ضرب 5 نو 30 او ضرب 1 نو 30 کې 30 راځي دا د دې انسر دی. په دې کوېسچن نمبر 7 کې وایي find the LCM by writing common multiples. نو common multiples به لیکئ لکه څنګه داسې دا ټول اسان دي. 132 دی نو چې دی له په 1 کې ضرب ورکړي 132 به ترې راشي چې په 2 کې ضرب ورکړي نو 132 نو 200 او 32 64 264 او داسې په 3 کې ضرب ورکړي چې څه ترې راځي داسې 66 ته چې په 1 کې ضرب ورکړي 66 به ترې راشي چې په 2 کې ضرب ورکړي نو 66 او 66 60 او 60 120 او 6 12 نو 120 او 10 نو 130 او 2 د بارې والا 2 نو 132 نو 132 نو دا 132 او د دې په 2 کې کم ضرب ورکړو نو دا سیم راځي نو د دې به صحیح LCM یې دغه یي 132 به یې داسې د دې هم د قرنګي کامن ملټیپل دی خو هغه چونکې بیا د ویډیو لارج کیږي غټه کیږي نو بیا هغه تاسو د مخکینی لیکچر وګورئ 2.1 2.2 2.3 ان شاء الله پاګه کې به تاسو کلیر شي. زه به تاسو ته په دې کې کوېسچن نمبر 9 وکم. علي has 2 pieces of string. علي سره د پړي یعنی د رسۍ 2 پیسونه دي 2 پیسونه دي ورسره 1 piece 12 feet long and the other piece 18 feet. یو 12 فوټه اوږد دی بل 18 فوټه. he wants to cut them up to produce many pieces of string. دا غواړي چې دا دوه پیسونه دا کټ کی او چې ډیر پیسونه تی جوړ کی ډیر حصے کی that all are the same length with no string left over. چې ټول داسې انداز باندې دا کټ کی دا ټولې رسۍ چې زیاتی پکې صفات پاتې نشي مطلب زیاتی پیس پکې پاتې نشي چې هغه برابر نه وي. what is the greatest length د ټول نه greatest length په پدې کې کم یوي in feet په فوټونو کې that he can make them چې هغه دا جوړولی شي. ګوره تاسو ته مو ویلي چې کلم greatest largest او highest داسې قسمه الفاظ رالل نو د دې مطلب دا دی چې دا HCF زموږ نه غواړي څه رانه غواړي HCF. دا هغه کوېسچن دی چې تاسو ته ما اوس وکړلو زباني. اوس وګورئ 12 او 18 دا موږ ته راکړي موږ ته غواړي چې دا HCF د دې معلوم کړئ. هایست کامن فیکټر په دې کې وګورئ د ټول نه غټه حصه چې هغه دا ټول د ټولو کې کامن وي. نو د 12 به موږ فیکټرایزیشن وکړو پرایم فیکټرایزیشن نو دا په 2 باندې کېږي چې 2 12 بیا په 2 کېږي 2 3 چې او بیا په 3 باندې کېږي. داسې بیا موږ وګورو 18 ته 18 هم په 2 کې کېږي 2 9 18 بیا په 3 کې کېږي 3 3 9 بیا په 3 کې کېږي 3 1 3. نو ګوره تاسو وګورئ 12 او 18 چې موږ برابر واخلو 12 د څه برابر دی مطلب 2 ضرب 2 2 4 او 4 3 12 2 ضرب 2 ضرب 3 او ضرب 1 بم کوم ځکه چې دلته HCF ته نویس پته نه لګي. داسې دې ته وګورئ 2 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 1 ضرب 1 دې کې وګورئ دې کې دا کامن دی 2 او بل 2 دې کې شته خو دلته نشته 3 دلته شته بالکل شته او 1 هم شته نو چونکې موږ سره 2 آلریډي کامن راغلل 1 ته هیڅ ضرورت نشته نو HCF به زموږ سره راشي HCF به 2 ضرب 3 د دې 2 دوګانو نه او د دې 2 تینانو نه به یو 2 او یو 3 راوالم 2 ضرب 3 نو چې به ترې راشي دا چې د دې HCF دی مطلب د ټولو نه غټ پیس د رسۍ د دوی کومه خبره کوله رسۍ خبره کوله چې د ټول نه غټ پیسي چې نو هغه په دې ټولو کې کامل دا هم په تقسیمي یو دا هم په تقسیمي. نو تاسو ګورئ 12 چې بچي باندې تقسیم کې چې 2 نه 12 او چې 3 18 پوره په تقسیمي کې کنه دا چې د ټول نه هایست کامن هایست فیکټر دی چې په دې دا دوانه پوره تقسیمي. اوس کو 12 واخلې 12 په 12 باندې 12 تقسیم شي او 18 په نه تقسیمي نه چې د ټول نه غټ هغه نمبر دی چې دا دوانه نمبر به پوره تقسیمیږي. کوېسچن نمبر last. Question number 10 کې وایي Rabia is buying a pencil and erasers from the store. رابعه یو جنۍ د هغه پنسل او ایریزر یعنی ایریزر ربر ته وایي کنه ایریزینګ کوي ځکه
د سټون نه یو پنسل او ریزر یې واخیستو اخلي. pencil comes in packages of 35 هغه په 35 روپۍ باندې راځي کې ملاویږي. but eraser come in the packages of 7 په 7 کې ملاویږي. if Rabia wish to purchase the same number of pencils and erasers که هغه غواړي که نه چې دغه پنسل او اریزر هغه پرچیز کی همدغه تعداد کې what is the smallest number of eraser she can buy نو ټول نه کم اریزر یې ربړونه هغه څومره اخیستی شي. دې کې smallest چې کله راشي lowest چې کله راشي least چې کله راشي minimum ټکی چې کله راشي د دې مطلب دی چې دا LCM غواړي. دا هغه کوېسچن دی موږ ته راکړی 35 او 7 د دې LCM غواړي. نو اول به 35 تاسو معلوم کړئ. 35 په څه کې کېږي؟ په 3 کې کېږي که نه 5 6 7 8 نه کېږي په 5 باندې کېږي 5 7 35 او 7 په 7 باندې کېږي 7 کې 7 اوس 7 رالی نو 7 هم په 7 باندې کېږي. د دې دوانو LCM به څه شي؟ LCM 35 دی 35 د څه برابر دی 35 5 ضرب 7 برابر دی 5 ضرب 7 او 7 د څه برابر دی 7 برابر دی از اکول ټو 7 ضرب 1. نو ګوره په دې دوانو کې دا 7 کامن شو او دا 5 پکې ان کامن دی. نو LCM کې موږ څه کوو؟ په LCM کې موږ کامن یو واخلو د دې دوه کامن 7 نو نه 7 نه به موږ یو 7 واخلو نو 7 او ضرب ان کامن 5 موږ وایو چې LCM کامن ملټیپلای بای ان کامن نه جواب راځي 7 5 35 د دې 35 جواب دی. د ټولو نه کم تعداد چې هغه تاسو دا جینۍ رابعه نومې وه که څه نومې دا رابعه اخلي او په یو تعداد کې واخلي د ټول نه کم هغه به 35 وي اریزر او پنسلز. دا و لاست کوېسچن که ستاسو بیا هم څه کوېسچن وي نو بلکل تاسو تپوس کولی شئ او زما نه یا څه غلطي شوي وي نو انسان دی غلطي کیږي بلکل تاسو ماته وایئ زه به خپله غلطي کریکټ کوم یا زما بله داسې څه طریقه وي چې په هغې کې ستاسو سره څه خپله نظریه وي خپله تجویز وي چې په هغه تجویز باندې زه عمل وکړم او دا زمونږ د عمل او زمونږ د مقصد کامیابیږي او ښه طرف ته ځي نو بلکل تاسو ماته خپل تجویز راکولی شئ. زه به ستاسو ډېر مشکور یم. ډېره مننه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.